بسم الله الرحمن الرحیم. درنو او زړه ته رانږدې زده کوونکو ګټونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نننی درس مو د حساب تر سرلیک لاندې ربح دی. ربح یا سود تاسو شاید د کلمې سره اشنا یاست. هر هغه ګټه چې په هغې کې نرخ او وخت دواړه تعین شي د ربح یا سود په نوم یادیږي. فرضاً که یو شخص بانک ته پیسې ورکړي، ورته وایي چې ماته به په کال کې 10% ګټه راکوي. دغه کال وخت چې تعین کو، دغه نرخ یې تعین کو چې په سلو کې 10، دې ته څه وایي؟ سود. یا یو شخص بل شخص ته په همدغه ډول پیسې په ګټه ورکوي، نو دې ته څه وایي؟ ربح یا سود وایي. بیا ربح یا سود موږ په دوه ډولو لرو، چې یو ته وایي ساده ربح او بل ته وایي مرکبه ربح. که یو شخص یو بانک ته یا بل شخص ته خپل پیسې ورکړي د یو ټاکلي نرخ له مخې او هغه معین وخت کې ګټه چې ترې په لاس راوړي، دې ته صرف ساده ربح یا ساده سود وایي. او که چېرته دا شخص چې هغه وخت پوره شي دغه ګټه خپله راوانخلي، بیا ځل دپاره مخکنۍ سرمایې سره جمع کړي او بیا یې په سود باندې واچوي د ګټې لاسته راوړلو دپاره، نو بیا دې ته څه وایي؟ مرکبه ربح وایي. لومړی راځو د ساده ربحې د محاسبه کولو طریقې ته، چې څنګه کولی شو موږ ساده ربح په لاس راوړو. رابطه یې په دې ډول دی چې لیکو ساده ربح دا مساوي کېږي سرمایه ضرب نرخ ضرب وقت تقسیم پر سلو باندې، یا تقسیم لیکلی سو، یا آی مساوي کېږي بی ضرب آر ضرب ټي پر سو باندې سلو باندې. آی څخه هدف ساده ربح او بی څخه هدف سرمایه، آر څخه هدف نرخ او ټي څخه هدف وخت، او سل ثابت عدد دی. راځو مثال ته. یو مثال لیکو. فرضاً موږ ته وایي که چېرته یو شخص خپله 50,000 افغانۍ سرمایه د 10% نرخ له مخې یو بانک ته په ګټه ورکړئ، نو موږ ته وایي تاسو یې 3 کاله وروسته د نوموړي شخص ګټه پیدا کړئ. نو موږ ته دا ګټه وایو، خو موږ وایو چې دغه نرخ او وخت دواړه په کومه ګټه کې تعین شو، دې ته څه وایي؟ سود وایي. صحیح. د دې نه لیکو آی به مساوي سي، دې فارمول کې قیمتونه چک کوو وضع کوو. بی په ځای لیکو 50,000 ضرب آر په ځای لیکو 10 ضرب وخت په ځای لیکو څو 3 پر سلو باندې. دا 2 صفرونه به 2 صفرو سره چه سي؟ ختم شي. آی به مساوي سي 3 صفره په خپله لیکو 5 ضرب 1 5 5 3 15 افغانۍ به ورسره ولیکو. دلته افغانۍ شته که نه؟ ښه. او یعنې 3 کاله وروسته د 10% نرخ له مخې به دا څومره ګټه وکړي دا شخص؟ 15,000 افغانۍ به ګټه وکړي. دې اړوند نور کولی شئ تاسو مثالونه په خپله وکاروئ. دا و زموږ نننی درس. تر بل درس مو په پاک او بخښونکي رسپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.